la inshallah yo lak salut zara fi ramadan bahis rukmare ko bi ramadan la salatun ila al muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala tala di dunya ma alayhi aw yo lak salut zara fi ramadan khusus de tout le ramadan de tout le insanan aba حضرت آدم علیہ السلام والا تعالیٰ نے تخلیق کرے کہ جمال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تخلیق داری منشا اور مقصد ہے تاسو دے خبری تو سن چکے سور علی مقام کے ضرور کا استاد کا پیغمبر علیہ السلام یوں طرف تھا کل عالم انسانیت اربوں انسانان دیکھیں کہ صرف ہندوستان کی سطح پر یہ عرب انسانان بھی سن صرف پچین کے سر پاس یو نیم عرب انسانان سی صرف ملک پاکستان کے سو 22 کروڑ انسانان سی اور کل دنیا کے دیکھیں کے اربوں خلق سی کل جی آدم علیہ السلام تحقیق شوی دے کل پر بدا دنیا ہی اربوں رالا و اربوں خلق بلاش دا ونے دا بوڑی دا نظام چرک دخل کور نوزا ایو پیدا سوی جا مزلو کا یا چاہتا امریلہ لارشی یا چاہتا مزدویلہ ملیشیتا لارشی اخبر کورنا زرگون بھی لرے سارک کے پاسی نبو بلے بانی ناس یو مرغی تو گورا یا حد دون یو پانی تو گورا کل چاہتا پاکستان میں زرگون ملے لرے اور یہ وطن کے روانی اور کسی یونی تو گورے در روانی اگر پانی تو گورے اور دخل کور اور دالان کی چستا کم گولی کنے پر کشو یا بیر در آگے اگر پانم رایا دکا اور سو چکا چھو دالا تالا سن را کامل قدرت تے چھو دے پانی دے روان کیم دا خوراک اگر سی ہو آگی من غیر ہو آگر خوراک زرگون ملے لرے مسی دا دیر پر دا فاصل میں فکر کمان سکرا مرسا چھو انسان سو چکی جیر زمان دا اگر تالا سن را عظیم دے مالم رزق را کئی زمان دی یوں یو اختر رزق رسید مالم امور پخیرہ کم رزق را کو زمان غیر پلائر لیم رزق را کو جنن پر اخوارو کی ماں خف کرلے دیو زمان دی وصول میں مرکی جنن پر زمان قصر رزی و آخ زمان دا زمان دا برنان دا کور پر دالان کے غبیر جنن چنے کمی مخاما خلو بلی شروع مچو بلی کو ماری بیر سر بلو بکولی وزر رو بلا کیا مالی حکومتی دا گور مغل رو بلا کی اغیر ام داکیت بیش تکلیخ کل اغیر زکر کو ادا پا سعودی کی ادا پا ملیشیا و امریکا کی دی اغیر بی پانی نوکی نبیہ دا سو چکی دا سو را مرغیر دی او دا سو را پانی دی او دا سو را ونی دی او دا سو را بوٹی دی او دا سو را غنی دی او دا سو را قیسا قیسا ہے سرکار چی دا لیو بی امدادو کی او بندہ زدو بی امداد دا بیت المال در کی بیا خوالا او شا پالا پالا او شا پالا او کیا سر دادر درمان لیندار کو دو چھے غریب کسی دادر کا پندہ ضرور پیسے شہر ہے دو چھے دکی سب دادی رشنو آگا خون کسی کفلے چھوی ناغر اشیر اشیر بے اندار نشتا حالانکہ بدی دم تاسو کو جانا پر امبر علیہ السلام حدیث مبارکہ مفہوم دادی چھے مائی مور کو اجال و لور کے زنانا بخبرا مائی سنو کہ نخل کو نسوار کری نہ جوڑے خلق خود کفل کو بلی خبر و خبر ہونے والی زنانا بخبرا مائی رسل بجائے نتیجے تاکہ سارا رحم دے جی دمرے امداد رہا کو دمرا اگر یہ ہنر ہوئے لگا دے اتنے لکار ہو خیال نو اگر بار بانی بیزی خو ما دے سرکاری نظام یو اشارہ در پر چلے کہ یو پور تے یو پر امداد ہوگی دے جتو دے پر ایک کال دے کی بیرات دے جتا دا ہم در پڑے خو اللہ تعالیٰ چلے مکہ دے خود دے جسا میں دے چے اور پر در پڑی دے اوز میں خواب رہا بزے بیا دے اور پر اوز میں در پڑی اوز رہا بزے بیا دے نا ہوئی رضا مانا وارا رضا مانا وارا رضا مانا وارا رضا سن وختي شو غوار زل در کوم ته په وختو مستری شو زل په در کولو ستړي دا زم کلاله انجینر د نماز په بار ته بولی دو ان تاس خام نه بولی دو نو رضا دا ستا پروگرام دی تا را وښورو ته بار ګرځې لټي دا زمونږ نوجوانان ان شاء الله جهاد به کوم بغیر رضا فرشو زه واپس نه خبرې کوم دا زمون گا لاری سر کامل قدرت تے خدا طول نظام دا غنے دا بوڑی دا غنے دا مرغے دا زنور دا 1,24,000 پیغمبران دا ارہون خلق دا چاہ بارا پیدا شو
Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam lepara. Namajo dostup, samih in tasavufu, da je lahko kasu. I vraz, ma te veče, da da bi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, mi je vi, Jibreel alaihi sallam, da pusu koči samih, te če da valira ule, da se ga sam pitabila. نوی جی رسول اللہ نور خبر نے کچھ راستن کا دا خانے کا بند نہ دل شانے لو کوٹا پر نہ بسن کا لاش دا دل مامور یاد ہو ویل تے لاش نو بس ماتا دے نو یوش تا سو رس جی لاش پر ور سرات مزید کا بوس کچھ صاحب اے کوٹی سو دے ہائے سن دے اے تی جی ائی تو طالب رکھا پر ور سلام دے خپل جے مبارک کی راس دن کو چابیر ترویس کی ویدہ دن چابیر ناریو تو فرمائل جے صحیفہ تاس دلتا میں تاس دلتا میں دا اللہ تعالیٰ دا دے حبیب مقام بانی ہوں گا انسانان نبوی ویسائی دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا اللہ تعالیٰ سر کم قربت تے اور رئیس سر کم تعلق تے پاگی دن اقل کار کے پیسے پاگی دا علماء اقل اگر ملے جے کہ دا دے پیغمبر علیہ السلام دا دے حسنے کا مقام دے اگر صرف صرف اللہ پاک کا پتہ دا دنیا کی چاہتا پتہ نہیں زو خدا رہے ہیں کہ 1000% کے اگر 1% ہوں دا پتہ نہیں سے دے پیغمبر علیہ السلام اصل مقام سے رہے بے شمار ہے عبادات کی سال کی تاسو دوس کوئی مصبو ناس پاکی دیا کر تاسو مصبو کھنجر دل روجی را روانی میں زکاة کرتے بعض وانی حج پر زی حج لزی سو کو جہاد لزی خود جلو حکم نبارہ کی اللہ تعالیٰ ہوئی چھے اقیم الصلاة اقیم الحج و العمرة لله دا چاہی کون تو ہوئی چیزا مجھتا اترینے میں مشاہ بتا سمجھے کہ اللہ ہوئی مازل اللہ اللہ سوئی اوکا ورکا زکات ورکا منس قائم کا حج اوکا جہاد کا لارشا اور سے پیغمبر علیہ السلام آنے درود شریف خبر رہا ہے بیسوئی بیسوئی زیمم زمان فرشتیم ہوئی اور تیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما اکثر چې کوم خبره موږ ډیر سخته سره په خپل کور کې قایمو دا چې پلان مو ته کتلې دي چې هغه خدای نه خواسته په خپل درود وجود دي په چې کومې ریښه پوي نو هغه ماشو په دې راځي نه هغه بابا ما څنګه ښه پوي اکثر چې د سیمه کې پوي ته چې د سیمه کې چې یو کس راشو کله مو ته په چې دی یا دروازه په پټه وځي چې بابا نشته نه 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 دا کور او دا درو مخه خپل بچی ته موږ اقا خبره خپل شو کوم چې خپل عمل کو اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسكم وانتم تقرؤون الكتاب او فلا تعملوا انت خپل ته خېږي خبرې کې او خپل دې عمل نه کوي نو کتاب ګورې نه اقل نه ولي کار نه کوي الله پاک نو چې کوم ټول کې اهم خبرې نو اکثر دا پلار خپل باندې اول په خپل او دسو کې نو بچی ته چې شاو بچي وځه ته څه نه کوي نو الله تعالی کی دا کم خبر ډیر زیات تاکید کول سره واحد عمل لا لري درو شریف شوی زین کوم نو فرشتې په مزدان جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا مقام هغه کوم ته اشاره ده چې الله تعالی دا ازل نه دی کله نه دی په فرشتې الله سبحانه دې موږ په دغه شته بس دومره موږ علماء خپل دې دومره په قران نو موږ سره اشاره لري چې نوري الله نور دی نور دی نور موږ په دغه شته نه پلاشته نه مورشته نه بچشته دسه قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد من تنشط هذا فدار دار احساس فيه الله عز وجل الله عز وجل الله اخو موجك لازم نور بخيرك الله اخو موجك لازم رافع داش الله اخو تماس المرجله وتشك لازم خبر بلا ذلك تشي كنت نوني ولا او زي سكول تو كنت الله اخو تماس وتشك لازم خبر بلا وخبر روح يخبر مجدارهم بس كنت جاب مدرسه كيف تبغى تاخذهم او زه ما شوم از ما په اړه ټول کائنات زه چې زمان نو دغه نو مقصد ټولي دا ټول دا خبره په موږ ټول په خپل خپل عمر کې نه لري کېږي شي نو موږ څو چې کوچ یالا زه نه چې ټولې زه د دریو کال نه زه سره ورو کال یو خلا زه نه امور څه شو ما
ماخو لوبي کول ماخو بلوري کول زخ بکور کو ماخو بربټوني کول چې څنګه من چر کړه مور برامن نکړې یو خدای به کوم ته تران داخل خو زنه پېژنو دا استاد دي څوک دی دا واړه سدي دا ګڼه دا نو دا کور غلوري شته نه دا بیلې غونه شته چې نو کې مرغې شته نه چې کوم دې بلورو غو موسم شته نه پربټوني شته مشاو کې نه کتاب پلاو کا ماجو ګویری ماجو په تکلیف کې چې مو دا راځي چې کور نو مو ول ستر فوخ کراږي زمام راغلي ستاسو مو راغلي په کور باندې سړی جاړي اغه وخت کوم زمو سره سوق الله او اغه وخت کوم زمو سره الله او چا په پلان چې کچې کوته نه ویلو اغه پلان چې کله مال او په خلاص په دې بدل باندې تیرې دل نو اغه وخت زمو سره الله چې په هر وخت کې ګوزو اغه وخت زمو سره الله چې کله مو وعده کې اغه وخت زمو سره الله چې کله په مشکل کوم اغه وخت زمو سره الله چې کله په خوره کې ګوزي بیا به مرا سره الله دا ونه الله دا خیر پر الله او الله سره دې مرا په دې شته په دې مرا په دې چې وایي ځا سالک عبادي عني فاني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليؤمن بي لعلنا شنون ويا زمان في غمار الله سلام عليك كده زمان ده بديان تانا تقوسو كي جزا كم زي ما دعا جستا استغير نزدين دي شارك نزدين جزا دعا كون كي دعا غارم من منظروم مانا دعا غاري نو دور كامل قدرت زمان لدرم دور كامل قدرت په هر سمو هیت دی زه تیر کال په دسمبر کې د پاکستان د قوم طرف نه ترجمان په سو تورمانې دا پیغمبر اسلام روزه ته لګول شو او د بار رسول سلام د ټول پاکستاني قوم نه ما پېښو اېکې وازه بیا چې واپس راتلم په دې جاس کې یو دغه هر څو د یو په خیر منځ دې عربو په دې د اړې په مو چې ګورو مې نه پاسه د جاس په لګو او جاس کې سم سره راغله نو بازار کې دې ما یو کرسي وی او یو تم یو نظر دې سره وړو په نظر مخه مو ته شو دې بالکل تیار نه یې بس چې څه کې ملاوې مو تیار مو ته هر کس الله سره ملاقات شو څو سم چې پیغمبر سره فرمایلو مو دا وو په تیار نو مو خپل رب سره ملاقات شو څو وده دول خبر مقصد صوت ده دول خبر مقصد صوت ده دول عظيم الله ما يبوك صوت جناب محمد رسول الله وده جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم چې دا دومره عظیمه حسبي ده دا یو لک سریر زره پیغمبران دغه د برکت الله را لېږلي دغه د برکت د دنیا قانه ده هر څه قانه ده په هغه باندې چې کله اولنۍ وحي راځي دغه سره دومره عظیم مقام ده د علم دون عظيم مقام بدا education او ده علم ده مقصد بيا صرف ده ده جبه ده ساينس ده تكنولوجي و انجينير ده شده ما قشان يا ده صرف ده چكم دينا عالم شه ده علم مقصد ده ده جده ده پا قرآن استا عبوري استا ده دنیا عبوري بعضي كسان بقا ده ده بس هي چه لك بنیاد علم هر مسلمان تا پاکار ده زمان خبر صرف ده ده قرآن بويا ده هر مسلمان بنیادی حق ده لك سنگا چې یو عام انسان دی نو دا دا پته ده چې که زه بیماری کوم نو زه به دا پلانې شربت څښم هر انسان ته دا پته ده که زما پړې کې څه مسله راځي نو زه به د پلانې هسپتال ته ځم هر انسان ته دا پته ده چې زما ماشوم پیدا شي نو هغه به بنیادي ټکي زه کوم ځای کې وم بیسک نالج هلته طلب ګري لري میډیسن داسې کېدلی شي چې یو انسان په دې دنیا کې ډېر څلوېښت پنځوس کاله دي نو ده ته دا پته نه وي چې زما دا بچي بیمار شي نو ده ته دا پته نه وي که زه بیمار وم نو بچاره ځم بنیادي علم و صحیح دغه شان د هرې شعبې بنیادي پرېکړه کې یو زموږ صحیح د زراعتو د تجارتو د انجینرۍ د بجلۍ دا مسلې راشي د اوبو دا مسلې راشي کور کې نور څه پرابلم راشي خو ماستر انسان په ژوند کې بیوشي کېږي د دین علم بنیادی علم هر څه سره پکاره قران مفهوم د قران ترجمه ولا چې کوم قران یو بنیادی اصول د غیر احادیث د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د قران د تفسیر او اصول بنیادی چې دا ګور وای جام چې تاسو ټول مسلمانان پکاره دا ویلي او هر یو سړی مفتی شي وړه هر یو سړی چې قران نشي وړه هر یو سړی چې کوم دی خپل وخت مجدد نشي وړه دا چا چا بنسیږي ولدی مقصد دا نه دی چې
دا یو سو کسان به لوی عالمان جوړیږي او دا باقي به بسره موږ کیو بس بیا بچی کنه دا تصاحب شان دن دیری نو دا چې کوم زمونږ د مدرسې کوم کردار دا کی دا بنیادی کردار دی چې باز کوم خوش نصیبی هغه مکمل علم طرف ته راشي او مکمل چې کوم به اتکالا یا دولس کالا شوم دا یاد د کی دور او چې کوم دا غی تعلیم به هغه کی هغه ډیر کم کسان دي خو جمعه ته خو ځای راځي جمعه ته خو ټول راځي نو زمونږ دا بچی چې جمعه ته راشي د قران نه به خبره یو کس دې دیش کاله سلیخ کاله مونږ جو کو جمعه دراوی سات مونږ کری بیا وزی مونږ دا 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 اس پخین راځي بیا ما خام یا چې دا یو شو مونږ کړی یا نه کړی او جمعه سره رابطه ده خو دا قران دا نو کو دا علم دا نو کو دا چا دا حدیث او سو خبرې نو خوري خو دا خو دا په دې چې کاله سره پاسو دوه سو دوه کو دا چې کاله شپې سم نو دوه سو دوه کو دې چې نه جون نور امر نو کو دوه سو دوه کو نو ما ته په دې تعالی عمل کې الله سوي کوته د نو تو دوه سو د جمله تی رو خبرې سند دي زما بچی چې کوم دغه واده کیږي دا غیره لپاره څه حکم لري زما خور دا یا زما وایس دا غیره په وراثت کې دا غیره حقوق دي دا به څه کوي دا خو له تسلیم خو نه ځوس کاله کله زما ور په شم لاړې غلې صرف د عبادت دی کو په علم دی حسنته سترګې دې پټې نو پټې پاتې شي سترګې دې پټې نو پټې پاتې شي په ظاهر ته دنیا ته ګوره خو ستا باندې نظر نشته ځکه چې ته د دنیا په حقیقت اله پوهېږي چې کله د قران د سترګو په اړه پوه شي چې د ستا د قران سترګو په اړه څه څه کوي ته خو د انګلیس په چشمه دې دنیا ته ګوري ته خو د بل ژبې په چشمه دې دنیا ته ګوري نو چې کله داسې مدرسې او داسې علمي ځایونه او داسې زموږ د علم چشمې کولالي زما دا بچي په قران کولاوي دله به مزه مور کېږي دې به پکې ګوري او دې به بیا سوال کېږي دې به ځان پوهي او بیا څو قلم هم نشي بیټ کولی څوک دې دې شتګر دې نشي جوړولی ایسا کی سو کچھ بھی لے بارا سکی تو سو اللہ تعالیٰ ویلی آو دے اسلام نا پارا کلے چھتے جہاد ضرورت رازی رکھوڑی نمک کی طرح بیا دیرا بھی و دے علم دا قرآن پرانا جی سو صحابہ کرام چھو رضا اللہ مجمعین آغیر قول چھو بیناو آغیر جناب محمد رسول اللہ صحبت او قربت دا آغیر نصیب شیو زکا پہائی و صحابی کی دوم احمدو چاہا و سوال کولی شو زیاد چلی بخاموشی پہ کرے سوالات د پیغمبر اسلام نه کم کړی چې کله د حق خبر او نادي دا د وخت بچا پر روان دی په دې وخت باندې جناب د عمر فاروق سره چې کله یو خبر او نو صحابي په ځای پاسه د هغه پوښتنه کوي په پوسی د کوم څه تاسو راځو کوټې په ساده رسم غواړي دا ځکه چې هغه ته الله تعالی د پیغمبر اسلام په ذریعہ باندې علم ورکړو چې په تاسو کې ځکه چې دغه قران کول او بیا څنګه خلیفہ الله خدای ورکړو هغه غنی نه کو او خپل وظیفه کو اور اس پر جان ایکسپلین کو جو صاحب ماسٹر بتا دو سال دی ولی را لیا دو راستے کی وچ تو تو بیا دا ټول خبر انت دا چاپ زری را لیا نن تو تاسو دی وګوره دا موږ یو شو مشران نافتی کافی مشران دی تاسو وګوره تاسو د نن نه سلیخ کالا پنځوس کالا پاس روستو راشه زما بایل سپریل سال عمر دی تاسو په داسې پنځه کالا مشران بازی ناسی تاسو د نن نه سلیخ کالا یا پنځوس کالا شاده مردان تراشه صرف په ټنګو پرتاو پکې چې ته خال خال یو ګاډي چې د نوبانو سره باندې پر کوم چې کوم ګاډي ونو چې ته وډو ته کې لاغ ټنګ بوا خاموشي بوا اسپیټال نو یو بیچ کې چې دا چوټا ونه کې اسپیټال او سکول چې ته سکول نیم بو چې ته مدرسه باندې شه پر دا یو څو ها وڅ تاسو شاته وګوره بس په ځینې ته خبرې کوي تاسو وڅ شاته وګوره مشران ته مخاطب یم ستاسو او استادان څه شو ستاسو او پلاران څه شو زمونږ او مشران څه شو هغه زړه یې دې څه شو هغه زړه یې کوسی څه شو دا څنګه دور راغی په دې راغی تر دې راغی څه خبره څه بدا په دې اړه چې ټول کې زړه سي تاسو ګل چې په نوو غره په دې مردان کې تاسو ټول کې زړه څه کوي تر څو دا ګونیر نه دغه غرونه او د ازمکه زړه په شکل بدل شي څلکونه په راغله سره راغله نو په دې ټول اصل کې تاسو وګورئ نو ډېر زور په بابا زمو سره په کور کې ناشته هغه د قران کریم سو هغه سنیم سو کار زور قران کریم چې دا یو ټکی په خپل شکل کې موجود دی خو موږ دغه په حرمت او په صحیح اهمیت په کوي الله تعالی چې کوم کلام کړی د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره او د جبرائیل علیه السلام په ذریعه د کوم مقدس هسته په ذریعه دې راغلي او چې کوم کوم ټکی موږ وایو دا ټول د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل مبارک نه راوتی دي سنت قیمتي کلام دی او دا موږ ته راغلي د علماو د برکت او د کتاب د برکت آیا موږ دې کتاب له هغه اهمیت ورکو
آیا دا موږ خپل جون کې پزان لاګو کو د جون په نظام کې پزان لاګو کو د ریاست په نظام کې پزان لاګو کو د خپل 24 غنډې بچو کې پزان لاګو کو د خپل وعده په دې قران باندې کوم د دې په طریقه د خپل مړ د دې په طریقه باندې خل موږ خلکو د خپل ادب خالدي په طریقه کو وزره روان مثال ته پروګرام له دالې کې وادي او جنگ راغی ایو نوی ګاډي کې ټول راکړم یو به خو ناس کې بل دې خو ناس کې داس کې سپریګاډي د شاته سپریګاډي کې په شاته ګاډي کې خپل ځان نه روان دي او د ګاډي د څه کوي ما سوچ کوم چې خپل دا چې کوم ناس ته خپل نه خپلی دې د زمانه ریاست ته تعلیم دا خو خپل داس نه خوشاله دي کړه که هغه هم په واده نه خوشاله دي کړه چې څنګه حفل اي مجله تعلیم واده شو خو یو واده شو ده دغه موږ څنګه په هغه عمل کوو دا موږ واحد په هغه طریقه په هغه عمل کوو چې کوم زموږ د ملګري زموږ د مشران د نظام د دې په وړو کې ځای کې روان کړی الله تعالی دې زموږ چې کوم بل نه حق دی هغه دې الله تعالی په خپل حکم مضبوط ساتي له لور استقامت نصیب کړي چې تاسو کوم کار کوي نه تاسو په دې کې استقامت نصیب کړي تاسو زموږ د بچی د روان جنت د وطن د دنیا د جنت ته اړوي چې کوم دنیاوی تعلیم اسي کوم ته قران دې پس کوي دین ورته ښایي الله تاسو ته توفیق درکړي زه به خبره د خپل مشر زموږ پارٹی چې موږ الله په دې نجات یو خبره خوشاله چې د پاکستان په تاریخ کې په اوله پیړۍ یو وزیر اعظم داسې پیدا شو دا مخې چې کوم هغه به د امریکې نه د یل چې کوم نو اوف نو شه کوي او هغه ایا د اعلان وي څومره مل دې کې دا به اوسه دې خو دا خبره کول دې ګرام چې د پاکستان د وزیر اعظم په کوڅه باندې کې او د مدینه د ریاست خبره کوي څوک چې د مدینه د ریاست سره مینه کوي سوکتی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جان جاؤ کے اچھا ہر پارٹی سے تعلق ساتھی زائد سروس کا درخواست کو کہ او یاد کا لپس تھا سے وزیر اعظم راہ یہ چوں جب مدینے میں ریاست پہچان کا وطن جوڑو ہوڑو دادا سر کو مکو کے سبب اگر تا لا رو تو ہے اگر پار کرش کے چھ کوئی دو جو یہ نہ دس ہے ارے دیو جو مدینے میں ریاست پہچان ریاست پہ جوڑو خدا پاک دے لے لا دتا ہدایت نصیب کی د لامس کو تکي زکه چې هندستان امریکا اسرائیل ټول زموږ خلاف دي خپل اوس تا تاسو کو د مو محترم دوست مو شتاک سره د ما تسلی د مو محترم سره ورسره تاسو کو چر د اسرائیل له خبرې کې تاسو به باندې سوای د پسنګ کې پاتې کوم او درې به مې خبرو کړم د اسرائیل له پاکستان دښمن نمبر 1 دی اسرائیل له پاکستان دښمن نمبر 1 دی او اسرائیل له پاکستان دښمن نمبر 1 دی او چې څوک اسرائیل سره دوستي خبرې کوي اگر چې پاتې دي او پاکستاني او هغه ځای بیا د قطر یاسین د وبو دا ویخ دي دغه وبو ته دنه ور دنه به ورنه باسو څوک چې پاکستان څوک دې سوچوم نه کوي چې دا پاکستان ان شاء الله د خیبر د قائم د دې فوج ان شاء الله د پاکستان حفاظت کولی شي د دې علما د دین سکلي دي د دې عوام د پاکستان او د اسلام او جهندین دي او ما الان اعلان هندوستان ته دامي چې 5 لاکھ دي وګو 22 کروڑ کوجو د اسلام او د پاکستان ان شاء الله العزيز موږ خپل ځان د وطن ته وقف کړی تاسو خپل ځان د وطن او د دین ته وقف کړی راځه چې د خپل بچو ښه سي تربیت وکړو راځه چې د خپل میندو او د خویندو میندو بچو د خویندو د بچو ښه تربیت وکړو د میندو د خویندو زده کړه کړی دوره چې مخکې دوره چې مخکې د زنانو عالمي ورځ په منځله شو زه په سنټ کې ناشو ما ته اطلاع راځي چې د حکومت یو طرف یو بیان ورکا چې حکومت په دې کې څه کردار دی ما ته وی چې ټیک ده مونږه د خپل متحد ممبرانی مونږه ملک د هغه ممبر دی څنګه چې په دنیا کې نن دا زنانو ورځ منځل کیږي مونږه منځو مونږ د سړی دا زموږ خويندې دي دا زموږ مېندې دي خو مونږ په طریقې باندې کومو ما ورته دا وی چې نن په ماته مغرب دا نه وی چې زما د مور زما د خور زما د لور زما د وایس زما د کور ورا سات دی دا خبرې ما تاسو ته سم څه وکاله مخې هغه هسته کړی دا چا د پاره چې دا دنیا جوړ شي دا چې کوم وخت څه نه ته وکړه کا هستی نو راغلې نو مونږ ته بچا دا چې مونږ د خپل دلاني جنت دی مونږ ته بچا دا وی چې تاسو بهترین مسلمان هغه دی چې هغه خپل وای سره ټول نه تاسو لوبو کی مونږ ته بچا دا وی دا چا جون مونږ ته نمونه وا چې کله پیغمبر علیه السلام راغی نو ولنن سلام او توفو کله اسکی مسکه جوړه یې احسن دی ودا نو به بچا دا وکړه هغه فاطمه ته زهره زیلاله دا یو تاته کی وې چې دا یې اسب اسلام په نوم جوړ دی او ان شاء الله د اسلام په نوم باندې بچلی زه د مردان له خلکو او خپل عوام او خپل روح لري شو بیا چې تاسو را مونږ شوې زما دعا ده چې د جنت د دوتیا د راشن چلی او دا راشن د قران د تلاوتونه کوي او دا راشن د دین د ستنې جوړېږي
هم په دې کې موږ مفتیانو راوځي، هم په دې کې موږ د جنرالانو راوځي، هم په دې کې موږ قاضیانو راوځي، هم په دې کې موږ غټ غټ پردین ستنې دا سجان سے پشان زمون د متمن بابا دی پشان زمون د نور علماء او د تاریخ جمهور سے پشان د مفتی شمیزی سے پشان و د مابو په دې کې راوځي او په دې کې موږ شاله زمون د مستقبل باجوا سے او زمون د مستقبل چې تستر سے او زمون د مستقبل بلا شی عمران خان د باندې راوځي ان شاء الله زکا چې دا دنیا د مسلمان د پر الله نور کړي نو دا به موږ څنګه مسخر کوو دا به موږ څنګه مسخر کوو چې په دې یو لاس کې مقرآنی او په دې بل لاس کې د دنیا علمي چې دا انګریز او امریکایي او د روسي او د چینی او د جاپاني او د څومره دي دا ټول په کار چې دا زمونږ د تاسو نه غري ځکه چې الله زمونږ سره دی قرآن زمونږ سره دی پیغمبر اسلام زمونږ سره دی څومره مودرن علوم چې انجینرینګ دی مېس دی فزیکس دی کیمستري دی بایولوژي دی د دې دنیا زمونږ آبا او اجداد دي او دا ته کې مودمونه د امکان راکې زوته ماته اسمبلی کې مونږ دا ویلي د پاکستان په اسمبلی کې زمانه مخکې چا خبر نه دی کړی او ما ته په اسمبلی کې دا ویلي چې پاکستان د دمجور کې د کشمیر خبرې کوي چې کشمیر ستاسو ټول هم دی کشمیر زموږ شهرک دی په دې سری نګر باندې د پاکستان د جنډه له راو په دې خپل جون کې باندې کشمیر په سری نګر د پاکستان د شنه جنډه یې کړي او کته نه قراریږي نو ستاسو د دې نه دی د هندستان په لار قلا باندې د پاکستان د جنډه مو له راو موږ نه هغه شهیدان وارثانو موږ نه هغه حمزه سره موږ هغه د امت سره تعلق دی چې کوم هغه د حمزه سره په هغه زمانه کې شهادت نصیب کړو او چې کوم له موږ شهیدان د کربلا شهیدان موږ دغه ورسانی موږ په مرګ مې روا موږ د مرګ نه یو دا دنیا زموږ لپاره چې خانه لا زموږ اصل دنیا هلته نو کډیر نه نه خلاړيږي نو کشمیر خو پیدا به د خپل هندستان خیر غواړه ځکه چې اصل کې د هندستان زموږ دی دا زموږ د مشرانو په قبضه کې وفا په دې بل امام مغول بچایو محمد بن قاسم د هندستان او زړه تمه غوښته او تر مشرانو نو ان شاء الله کوم مسلمانانو او موږ محمدیانو او کوم د نړۍ مور نه پیدا یو امون کا پښتانی او مون پاکستانیان یو نو ان شاء الله ډیر زر به تخیل مون خپل ابا او اجداد او وراثت واپس خپل لاس ګرځو صرف دا غیر وخت خپل وطن مو سپوتول دي جهاد اعظم ته ولې د دې ادارې مو سپوتول دي بهترین ډاکټران بهترین انجینران بهترین مفتیان بهترین قاضیان بهترین جنرالان او بهترین سیاستدانان پکار دي او هغه اعلی او بهترین خلک راوځي چې صرف د نفس غلامان نه صرف د خزو او د ګانو او د بلو او د جدادونو شوقیان نه چاري په دې باندې چاري شوق د الله سره ملاقات ساتي چاري شوق اسلام لپاره د جهاد ساتي چاري شوق په اسلام باندې بیا د اسلام د جنډې د روز بتول ساتي او اخیرا خبره چې عمران خان لري علماء خشه چې کله تا دا خبره کړې د خلافت راشده د نظام خبره چې کوم ډاکټر اصرار کړی چې کله تا د خلافت راشده د نظام خبره کړې چې د خلافت راشده نظام چې د مسلمان لپاره اړ دی د علماء د غوړي چې زموږ د سر دیوانو کې شامل کړو د خپل سر راکو خود اسلام لپاره د دنیا لپاره نه اللهم صل وسلم وبارک على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يا الله موږ دا دعا کوو زموږ د بچي مون ته خدای دار لوي کې او زموږ په دغه پاکه د وطن او کوزو کې زموږ په وطن کې داسې نظام راولي چې موږ د وفات کېدو مخکې د دې قران او د دې شریعت او د دې خلافت راځد د نظام او د مسلمان د جون او مزه وایي چې د مسلمان جون څنګه یې سین اسلام نظام څنګه په دغه پاکه څوک چې په دې کې کار کوي هغه د لاګانې او ټی مضبوطی کې او څوک چې د دې جرمې کټې په دغه پاکه ته د انجرې کټې او یا الله چې کوم خلک د اسلام او د پاکستان او د پاکستان د جوړولو د منصبې خلاف په خدای پاک هدایت دې سیب کې او کني یا له دریا ورته کې زموږ د ځمکو د وطن د خدای پاک پاک کې موږ له داسې خلک راځي چې هغه زموږ د وطن صحیح د مدینه ریاست په تور باندې چې یو جوړي خدای پاک تعالی له مقام او زماري مرګونو راکړي خدای پاک چې کوم خبرو نه کوي موږ هدایت راکړي او یا الله زما د وطن د مدرسو د جماعتونو د علما د سکولونو د بازارونو ده هر زه خدای پاک ده دفتر و تیم پاسه ده ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسما كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ودي ورود برخاص دعاء كنت رب زني علما رب زني علما رب زني علما
رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قولوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.